سلامونه ملګرو که امریکا متحده ایالات د ځمکې د نقشې نه لرې شي ورک شي نو د ځمکې په نقشه کې به څه پېښ شي په نړۍ کې به څه پېښ شي 14 پېښې دي دې ویډیو کې هماغه 14 پېښې یادوو چې د امریکا د ورکېدو نه وروسته به هغه 14 کارونه وشي تر ټولو لومړی What happens if USA disappears? Canada will become an island. کاناډا به یو جزیره شي ځکه چې ته ترې نه متحده ایالات لرې کې نو کاناډا څلورو خواو ته اوبه پاتې کېږي نو کاناډا به یو غاټه جزیره یا ټاپو باندې بدل شي 25% of the world GDP will be wiped. د نړۍ 25% اقتصاد به سقوط وکړي ځکه د نړۍ دا چې امریکا یو سوپر طاقت دی په اقتصادي لحاظ نو په نړۍ کې اقتصاد باندې به ډېر زیات منفي تاثیر وکړي out. 30% of the drug trade will disappear. تر ټولو ښه خبره دا ده چې 30% د مواد مخدر هغه تجارت به بند شي Mexico will go bankrupt. او مکسیکو به دیوالي شي مفلسه به شي هغه ځکه چې د مکسیکو اقتصاد ډېر زیات د متحده ایالاتو سره په تجارت باندې ولاړ دی Venezuela and Cuba will be happy. ونزویلا او کیوبا چې په لاتینی امریکا کې دوه هیوادونه دي او دواړه کمونیستي هیوادونه دي او امریکا ورباندې ډېر زیات بندیزونه هم لګولي دي په کیوبا باندې په ونزویلا باندې نو دوی ته به ډېر زیات خوشحالي احساس شي ځکه چې د دوی هغه غټ دشمن هغه به د مخې نه لرې شي او په دې باندې به بندیزونه هم ختم شي China will definitely annex Taiwan. او چین به هم زړور شي او چې کله زړور شو څه به وکړي لاړ به شي تایوان به چې دا مخکې هم د چین خاوره او ملکیت یو نو دا به بیرته ونیسي North Korea, with the help of China, will conquer South Korea. او د چین په مرسته به شمالي کوریا جنوبي کوریا چې د امریکا متحد دی هغه به ونیسي او کوریا به سره یوځای شي NATO will collapse. او د ناټو نظامی سازمان دا به کولاپس شي ختم بشي ټوټې ټوټې وشي ځکه دا ناټو چې ناټو ده دا د امریکا به سر ناټو ده د ناټو کې چې کوم اتحاد او اتفاق دی او څومره ډېر یعنې تر ټولو ډېر فنډ هم د امریکا ورته ورکوي نو ناټو به ختمه شي And Russia will be able to annex eastern Ukraine, the Baltic countries, and maybe Finland. او روسیه به ډېره زړوره شي اوکراین به ونیسي ختیځه اروپا به ونیسي فنلنډ به ونیسي د دې ترڅنګ شمالي کنګل سمندر کې یا ارکټیک سمندر کې به هغه ډېر زیات تسلط پیدا کړي Russia will also extend its influence in the Arctic. Egypt will seize control of the Suez. او ایجپت ته به هم دا موقع برابره شي چې د سویس کانال پوره کنټرول خپل لاس کې واخلي زه نه پوهېږم چې د سویس کانال پوره کنټرول تر اوسه پورې ولې مصر سره نشته دی ځکه دا خو د مصر حق دی چې باید مصر ته ورکړل شي آیا امریکا یې مخه نیولې Canal entirely. Israel will have very tough time. اسرائیل به ډېر خراب وخت ولري زه دا وایم چې د اسرائیلو په نوم باندې دا پلاستیکي هیواد چې جوړ شوی دی دا به میاشت هم دوام ونه کړي دا وایي ټف ټایم به ولري ټف ټایم نه میاشت کې به ختم شي دا ورسره ووایه Iran and Turkey will try to increase their power in the Middle East. او په منځني ختیځ کې به ایران او ترکیه رقابتونه شروع کړي او خپل نظامی ځواک به لا پسې قوي کړي Saudi Arabia will form a Sunni bloc against Iran. او سعودي عربستان به د ایران خلاف یو بلاک رامنځته کړي د سنیانو او مسلمانان به داسې شي چې ځکه اوس د امریکا د سعودي عربستان ټوله ساتنه او د دې حفاظت او د دې د شاهي کورنۍ ساتنه د امریکایان په غاړه لري او امریکا یې په سر لاس راکش کوي که نه نو که چېرته د دوی د سر نه د امریکا لاس لرې شي نو دوی مجبوریږي چې نورو مسلمانانو سره اتحاد وکړي تر څو د ایران نه خوندي پاتې شي خو ولې اوس مسلمانانو سره نه یو ځای کېږي نه ورسره روغه جوړه کوي نه ورسره دوستي او ملګرتیا کوي Without US diplomacy, India and Pakistan may start a nuclear war. ښه وایي که چېرته د امریکا متحده ایالاتو منځګړتوب نه وي او هغه ختمه شي امریکا متحده ایالات پاکستان او هند به په خپلو کې د اتومي جنګ شروع کړي خو زه وایم چې نه که چېرته امریکا نه وي پاکستان خو اتومي جنګ پرېږده زه وایم چې پاکستان به ټوټه ټوټه شي یو برخه به هند واخلي یو برخه به افغانستان واخلي نو چې نه پاتې کېږي بیا
دا هغه بدلونونه وو چې د امریکا په نشتون کې به په نړۍ کې رامنځته شي. ستاسې په نظر که امریکا متحده ایالات نه وي، نورې کمې ګټې دي چې هغه به نړۍ ته ورسوي؟ او افغانستان خو زما د یاده وتی و، د امریکا په نشتون کې به د افغانستان وضعیت څنګه وي؟ آیا افغانستان به خوار شي، غریب به شي که نه؟ افغانستان به نور قوي متحدین پیدا کړي، چین و روسیه، او افغانستان به یو ارامه هیواد وي. نو تاسې ووایئ چې د افغانستان دپاره د امریکا شتون ګټور دی او که د امریکا نشتون ګټور دی؟ که ویډیو مو خوښه شوې یو لایک ورکړئ ورته. مننه، ښه وخت یې چارې.